له نن څخه پوره یو کال وړاندې د اسلامي مراد لوړو زده کړو وزارت په پوهنتونونو کې د ښځینه زده کړیالانو لوړې زده کړې تر امر رسانی پورې وځنډولې. دې چارې په کور دننه او بهر پراخ غبرګونونه راوپارول، خو سرپرست حکومت په ټینګار سره وایي چې اسلامي عمارت د نجونو د زده کړو خلاف نه دی، بلکې د یو اسلامي او شرعي محیط په برابرولو سره به د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې بیرته پرانیزي. نړیوال بیا له اسلامي عمارت سره مشروط تعامل غواړي، او یو شرط هم پکې دا دی چې باید په افغانستان کې د ښځو او نجونو لپاره د کار او زده کړو زمینې برابرې شي. خو اسلامي عمارت په ټینګار سره وایي چې نړیوال باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي، او دا د افغانانو کورني مسایل دي او افغانان یې په خپله مدیریت کوي. څنګه کیدای شي چې د نجونو د تعلیم او تحصیل ستونزه هواره شي؟ د دې وضعیت دوام کومې پایلې د افغانستان لپاره رامنځته کوي؟ د نجونو د زده کړو کړنلاره باید پر کومو اصولو باندې ولاړه وي؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مسې تاسو ته اودې خبرې ګورئ. زه منصور یزایم په همدې تړاو بحث کوو. را سره په بحث کې په مرکزي سټډیو کې درې قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي: د پوهنتون استاد جاوید مومن صاحب، د سیاسي چارو افغان شنونکی امان الله هوتکی صاحب، او د حقوقي چارو شنونکی عبدالشکور دادراس صاحب. تاسو ټول ته ښه راغلاست. هم ستړي مسې دادراس صاحب، ورباس چې بحث بل تاسو را پیل کوم. پوره یو کال وړاندې د درسې د لوړو زده کړو وزیر وویل چې دغه پریکړه د دې لپاره نیول شوې ده چې د رضایلو مخنیوی وشي او شریعت په بشپړه توګه تطبیق شي. آیا همداسې وه او همداسې ده که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نیازی صاحب تاسو ته، او محترم استاد مومن صاحب ته، او ښاغلي محترم هوتکی صاحب ته، په همدې ډول څوک چې زما خبرې اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. زه په دې عقیده یم، د مقدمې په ډول به عرض وکم چې ټولنه هسته یې کورنۍ تشکیلوي، د ټولنې هسته کورنۍ تشکیلوي، د کورنۍ هسته ښځه تشکیلوي، ښځه علم تشکیلوي، او علم مکتب پوهنتون دی. که په ټولنه کې علم خصوصاً د ښځو لپاره په دغسې حالت کې وي، کورنۍ په هغه ډول سره چې غواړو یې نه تشکیلېږي، ځکه ښځه نسوه تکمیله په علم سره. او که کورنۍ نسوه تشکیله په هغه ډول سره چې د علم تقاضا ده، ټولنه نه تشکیلېږي. راځو دې ته چې بلې د ځان خطا ایستل تر کم وخته، دا څوک نه خطا وځي، نه جهان خطا وځي، نه افغانستان خطا وځي، نه افغان خطا وسی، نه زوته. هر څوک چې دا خبره کوي نور د منلو وړ نه ده، ځکه نه ده. دا څو نقصه لري جناب نیازی صاحب. یو خو مې عرض وکړ چې ښځه د ټولنې اساس دی، او دا علم دی چې ښځه جوړوي، او علم تعلیم دی. دوهمه خبره څه ده؟ دوهمه خبره دا ده چې فاصله ایجادېږي. زه خپله علتونه پیدا کوم د دې دپاره چې خدای ناخواسته په وطن کې وینې توی سي. هر څوک چې مخالف وي زه په خپله دی تقویه کوم. ولې تقویه کوم؟ ولس یعنی د حاکمیت خاوند، ولس یعنی د حاکمیت خاوین، حاکمیت یعنی خادم د ولس. دا عمومي فرمول دی چې څوک منی ودی منی کنه. وخت چې ولس خوابدی سي نو دشمن استفاده کوي. دشمن چې استفاده وکړل څه کیږي؟ ستونزې په مملکت کې پیدا کیږي، عواقب نهایت خطرناکه بولم، داسې خطرناکه بولم چې دشمن دشمن موقع په لاس ورځي، کورنۍ نه جوړېږي، پاتسو کار عجیبه لا تر هغه. کار په اسلام کې عزت دی، کار په اسلام کې صحت دی، کار په اسلام کې څه شی دی؟ رڼا ده. کار په اسلام کې دا ټول شیان دي. وخت چې عزت په کار کې دی، صحت په کار کې دی، متوجه یې نه، او بهبود او ژوند ټوله په کار کې دی، نو ښځه د ټولنې یو غړی نه دی؟ راځئ چې ښځه مکمل انسان دغسې چې دی وبولو. په جهان کې ښځې وزیرانې دي، په سیاسي لحاظ یو برخه د جامعې رهبري کوي، په طبي لحاظ ښځه پروفیسره ده، په جهان کې قوي ترینه عملیات کوي، او دا ښځه ده چې کورنۍ څنګه جوړوي. راځئ چې دا ټوله خبرې کښېږدو. او دا بل نقص هم لري. یو تعداد به فکر وکړي چې په اسلام کې په ډېر رغنده وایم چې د اسلام اوله خبره دا ده چې
سواکه ذکر وکه اولین خبره اولین نسخه د قران عظیم شان داده چې سواکه ذکر وکړه ذکر و شاته وای ذکر و و خلق ته وای ذکر و خپل بندگانو ذکر و انسانانو ذکر و داته وای بیا د دې توصیه چې سوي ده په احادیث د نبوي کې بل اخر اجماع ته حکم کوي قیاس ته حکم کوي موږ په ټول شانو باید به خبر وسول عمل مهم دی زه بیا ورته وایم چې په افغانستان کې هر مشکل پیدا کیدی د هغه چا د لاسه دی چې د افغانستان د خلکو او د ولس ترمیان څه کوي فاصله پیدا کوي دا فاصله د ولس په نقص ده دا فاصله د حاکمیت په نقص ده او بل اخره تر دې نه لوی فاصله نسته چې ماته چا وویله چا راته وویله یو ډیر مهم سړی چې زه په افغانستان کې نسم راتلی ځکه نه راځم چې زما نورې څوک تعلیم ته نه پرېږدي عجبه ده یعنې فرار هم د تعلیم په خاطر متوجه شوې نو په لحاظه لنډه یې ده لنډه یې ده چې تعلیم د ملک اساس دی او وحدت قوت دی کوم وحدت او تعلیم سره یو ځای کوي کامیابی زموږ ده که دایم به پایمال اوسو بخیر اوسې دادا صاحب ډېره زیاته مننه او تکي صاحب کله چې امارات پریکړه وکړه چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې بندې سي تقریبا یو کال نه زیاته موده وروسته یې زده کړیالانو اجازه پیدا نه کړلې چې لاړې سي پوهنتون ته او هلته هم له زده کړو نه محروم یې سولې ستاسو په اند څه د دې لامل شو چې امارات داسې یوه پریکړه وکړي په هغه وخت کې د لوړو زده کړو وزیر وویلې چې دا چاره د شریعت د پلي کولو لپاره ده بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ونیکې دي نزی صاحب تاسو ته استاد درس صاحب ته استاد مومن صاحب ته استاد شوډو کرندان لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام حقیقتا چې موږ هم دوه نیم کال وسوله دغه ځای موږ تر اوسه نه کې پیدا چې ولې بندې دي او څنګه بندې دي مطلق دغه خبره اورو چې دا کورنۍ خبره ده داخلي خبره ده پر دې باندې کار روان دی انشاءالله کار به ترې ځای پرې ورسیږي همدغه خبرې اورو وایي چې موقتي بنده ده وایي چې اترام رسانی پرې بنده ده وایي چې چش پرې بنده ده دغسې خبرې اورو مګر نورې تر اوسه پورې دغه ځای په حقیقت توګه ما موږ هم نه دی پیدا کړی ډېرې خبرې راجع کوي و مشر شیخ صاحب چې دا په هغه پسې اړه لري سره کوم چې هغه تصمیم ونیو کې څه ونیو زما خواست یې ورته زما خواست ورته دا دی چې څنګه ژر کېدلی شي باید ونیول شي د څو دلایلو وایم یو دا چې ښځه پروش کا دوه کاله مخکې د څلورو کالو اوس د شپږو کالو ده دوه کاله مخکې د اتو کالو کېږي دا ښځه دا ښځې سین غټېږي ښځه خپل غټېږي دا ټیم تیریږي هلته بیا موږ شی اصلاح کوو مګر دغه یو نسل مګر له څنګه کوي دا ټول نه که سلو وایه که زر وایه که لږ وایه که د شاروجه وایه که د اطرافوجه وایه دغه اوس موږ دغه یو نسل څنګه کوي دا یو نسل خو مو بلې خواته بوتي پاته سو ځکه چې دا معلومه نه ده اوس امر ثانی معلوم نه دی که امر ثانی معلومه شي تر دغه ځای پرې امر ثانی دی بس خبره معلومه ویل به چې امر ثانی ته ورسېدو زموږ موضوع خلاصېږي یو زمانی محدوده نه سره خدای دې خیر درکې که موقت معلوم وایه هم به موږ ویلی وای تر دغه موقت وخت پرې مشکل نسته دا بل مسله ده که وس د شي یو شی معلوم وای چې پاغه کې یو امیان خلګو هغه کې دغه شان خلګو چې هغه کدا ابو کهرام دله چې د مکتب خ انجونی ترشتي او چان ترشتي د شي یو ډله موجود وای هغه نه پرې شو لا هم به موږ ویلی وای چې وروره د خو خواته خلک دي ویل مو وای وس ام واک داران دي ام عالمان دي ټول امارات د عالمانو په لاس کې دی واکه په لاس کې دی قدرت په لاس کې دی خپل حکومت وای چې امنیت ست موږ منو خپل حکومت وای چې عدالت ست موږ ته وای سیدی خپل حکومت وای چې شر په سات په وخت موږ وای سیدی خپل حکومت وای اشغال می مات کې موږ وای سیدی خپل حکومت وای چې موږ د اسلامي نظام درولو د لپاره قرباني وکړې د موږ سره منو ټول شان موږ منل خلک موږ د حکومت تر چتر لاندې ژوند کوو او به هیڅ په خرابې نه خوشاله مګر دغه د ښځو د نجونو د تعلیم موضوع چې ده دا موضوع هغه موضوع ده چې هر سړی اوس په دې پوهېږي چې زما لور به یې تعلیم وکړي هغه دا نه غواړي چې دغه لور لاړه شي عسکر شي هغه لاړه شي په بل ځای کې وجنګیږي د نرانو سره شي د بل هیڅ شی نه غواړي د اسلامي اصولو مطابق غواړي یا ډاکټر غواړي یا انجینر غواړي یا کمپیوټر کار غواړي دا کمپیوټر کار چې نه ده د سکرې څنګه کوي چې د سړي د مور نوم یا د کور والا نوم چې ښځه ولیکي کې نر ولیکي اکه چې ښځه ځینې وخت د ښځې څخه شخمن کوي کې نر ځینې وخت د ښځې څخه دا ګرد هغه شانګي چې دا د ملک ضرورت دی
زدی حکومت وایم زو خواص ورته کوم چې ولې مشکل چې شې دی چې بند موضوع ده په څلور کونج دنیا کې په هر مذهب په هر دین په هر نامه چې دی دا زده کړې پشکې لګي په شکل دا ښکار زموږ لا ولې داسې نه سوال ده دا څنګه به زده کړې چې زرونه کلونه په تیر کړله اوس زموږ اسلامي حکومت اسلامي نظام چې راغی دا شی ډېر ټینګ ته ونیوئ زه نړیوال څه کوم زه دنیا څه کوم وروره زه هغه څه کوم نړیوال به یا بانه نیولیم یا به کور دننه لاس وخي هغه خو د امارات وو او د امریکایانو تر مابینځ خو اختلاف دی د افغانانو د امریکایانو تر مابینځ خو شل کاله جګړه وسوله هغه شان به هغه شان وي زه وایم ملا صاحب زما سره یې څنګه کوي راځه په یو کونجه کې سره کښېنو نن دا ابتخار تا راوړی دی نوش جنګ څه زما دا کار د وطن د وطن سړی مې په مشرتوب دي نه شرمېږم په امنیت کې راوستلې په دې دي نه شرمېږم په هېڅ شي په هر شي سره طرفدار وي مګر ووم لاسب نوې عریضه درته کوم دا ښځه څنګه کوي ده دا څلور کاله بعد څه کوي پنځه کاله بعد څه کوي شپږ کاله بعد څه کوي یو ښځه واده کړې ده کوچنۍ په پوري دی کوچنۍ وڅخه دی بیا به راځي په پنځه په ووم سیم کې به کښېنې په اتم سیم کې به کښېنې او کدا پړاوونه تای نه کې دغه کانکور امکان نشي ورکولی د کانکور امکان چې ورنه کې پونتون ته نشي تلای په خیر اوسې وته کیسه کوی آباد مومن صاحب په تحصیلي برخه کې آیا دا یوه حل لاره وه چې ممنوعیت وضع شي که دا یوه منظمه حل لاره وه چې تحصیل به دوام درلود هغه لازم اصلاحات چې امارت غوښتل هغه یې د دغه تحصیل په جریان کې وضع کړي او د دې په ځای چې بند شي بسم الله الرحمن الرحیم نیازی صاحب سلامونه تاسو ته قدر من دادرس صاحب ته او درون هوتکی صاحب ته او ټول لیدونکو ته وړاندې کوو ګورئ لکه څنګه چې دادرس صاحب هوتکی صاحب په دې باندې بحث وکړه وار وار سره موږ په دې بحث کړی دی دلته اسلامي پوهان لکه شیخ رشید رضا کواکبی سید قطب شهید سید جمال الدین افغان دوی یو نسخه وړاندې کوي یو فرمول وړاندې کوي اسلامي هیوادونو ته چې هغه د اصلاح اتحاد او پرمختګ څنګه اصلاح راسي په ټولنه کې بیا څنګه اتحاد رامنځته شي او بلاخره پرمختګ خولاړ شي هغه وایي چې فرد نه باید اصلاح شروع شي کورنۍ کې فرد په سمانه اوس که چیرته مثلا مور و پلار وي دا دواړه اصلاح شوي وي یعنی په دې معنا چې زده کړې کړي وي په زده کړو سنبال وي د هغوی اولادونه چې رامنځته کېږي نو هغه بیا په زده کړو سنبال اولادونه وي اصلاح شوي اولادونه وي دغه کورنۍ چې اصلاح شوې کورنۍ ده دا یو ټولنې ته وړاندې کېږي او دا ټولنه بیا اصلاح شوې ټولنه له همدې ټولنې نه دوی وایي چې بیا موږ چیرته رسیږو په ټولنه کې اتحاد او یووالي ته رسیږو ځکه چې هلته همغږۍ رامنځته کېږي ټول په زده کړو سنبال وي هغه نه وروسته موږ یو اسلامي دولت ته رسیږو چې په هغه اسلامي دولت راس کې خدمتګاران وي دغه کوم چارواکي چې حاکمان دي دا د خلکو خدمتګاران ټاکل کېږي چې کله خدمتګاران وټاکل سه هغه یو سالمه ټولنه رامنځته کېږي اوس په افغانستان کې هم که چېرته موږ وګورو دلته ورته کیسه ویله چې یو نسل خو لاړه زه وایم دغه یو نسل چې لاړ سي د یو نسل یوه ښځه اووه نسلونه موږ شاته پرېږدي ډېرو کسانو ته دا سوال پوښتنه پیدا کېږي ځینې کسان موږ ته وایي چې دغه خو د موږ ورونه او نارینه خو ټول ښوونځیو پوهنتونونه ته ځي نو پرمختګ نه ولې پاتې کېږو زه ورته وایم د یو نارینه او د ښځې ډېر تفاوت شته ښځه که چېرته دغه زموږ خویندې چې یوه ښځه تعلیم کوي هغه نسلونه تغییر ورکولی شي که ښځه بې زده کړو بې سواده وي په دې پوه شه چې هغه کورنۍ کې که لس اته کسانه وي د هغه اته کسانه حتما څلور پنځه بې زده کړو پاتې وي یعنی موږ اووه نسله شاته لاړلو یو نسل نه ده اووه نسله شاته لاړو دا نو کلونه د ده جبرانول موږ ته ډېر سخت کار ده د ده تړل تاسو مخکې یادونه وکړه شرعي مسله رامنځته شوه ګورئ دا شرعي مسله ما په وار وار سره ویلي دلته اسلامي هیواد دی افغانستان او 99.9% ټول مسلمانان یاستو د عقیدې له اړخه افغانان ټولې نړۍ ته په خاصه توګه اسلامي نړۍ ته معلوم دي چې څه ډول خلک دي په دې کې زه فکر نه کوم چې دا مسله د دومره غټه مسله وي چې د شرعي مسلې لپاره موږ کلونه شاته له تعلیم نه پات شو او زموږ پوهنتونونه دې وتړل شي نو بیا لامل څه کېدای شي ګورئ نیازی صاحب که چیرته مسله شرعي وي که چیرته هر بل دلیل وي دا خو زموږ حاکمان دي اوسه په افغانستان دوی حاکمان دي د افغانستان جغرافیه دوی که ده دوی خدمتگاران دی ځکه په اسلامي نظام کې حاکمان چې دي خدمتگاران دي خلکو دي نو خلک ولسونه له دې خدمتگارانو نه دا غوښتنه لري چې تاسو دغه پوهنتونونه که تړلي دي موږ خویندو پر مخ که چیرته ځنډولي هم دي ښوونځی دا راسې موږ ته گزارش وړاندې کوي چې تاسو په دې هکله ښایي کوم کار کړی دی یعنی که د تړلو نیت نشته
د بندولو نیت نشته، مخالفت نه لري، نو خو باید یو گزارش وړاندې کړي. دولس خو غواړي تینه، دوی خو حساب غواړي، ځکه حاکمان نه خو موږ حساب غواړو په هره برخه کې. ولس خو حاکمیت خو نو خو بیا دا په دې معنا ده چې ولس هېڅ په پام کې نه نیول کېږي. د همدې لپاره زموږ غوښتنه دا ده، اوس دا خو زموږ شرعي حق ده. دلته یادونه وشوه چې موږ ګوري د څومره یو خو دا ده چې ټولنې ته یې څومره ضرر ورسېده، بل دا ده چې په خپله نظام ته څومره ضرر. رسمیت پیژندنې مسله یې ورته ځنډولې، نړیوال نیوکې په موږ باندې روانې دي، د مشروعیت مسله ځنډول شوې په ملګرو ملتونو سازمان کې، د استازي چې استازی منل کېده هغه یو کال نور هم وځنډول شو د ښځو اساسي حقوقو لپاره. دا ګوره څومره تباعات لري. یعنې دا په دې معنا ده چې هم کور دننه ستونزې رامنځته کړي او هم په بهر کې په نړیواله سطحه باندې ستونزې رامنځته کړي د افغانستان. او افغانستان خو زه فکر کوم تاسو ته خو اوس تاسو 45 کاله مخکې د افغانستان تعلیمي برخه وګورئ، نصاب وګورئ، چې افغانستان په سیمه کې څه یو نوم یې درلوده. نو خو موږ نه غواړو چې دا د افغانستان چې یو غیرتي هیواد یاد شوی، یو داسې هیواد ده، بیا یې زه نه غواړم چې د تعلیم لپاره یا د زده کړو په پلمې بیا افغانستان په یو لومه کې ولیږي او بالاخره بیا قرباني شي. اوس خو موږ دلته وایو چې دا ما مخکې یادونه وکړه اصلاح، خو په ټولنه کې اصلاح څنګه رامنځته کیږي؟ خو همدغه مدرسه ده، همدغه جومات ده، همدغه ښوونځی ده، همدغه پوهنتون ده، له همدغه ځای نه اصلاحات رامنځته کیږي. اصلاحات چې رامنځته سو اتحاد او یووالي ته کار کیږي، اتحاد او یووالي ته پرمختګ رامنځته کیږي. خو که چیرته موږ تعلیمي نصاب یا موږ له زده کړو نه وروسته پاتې کیږو او زده کړې په زده کړو سنبال وګړي ونه لرو، په دې باوري اوسئ چې اتحاد هم نه رامنځته کیږي او پرمختګ موخه هم ډپه کیږي. او بله دا چې راتلونکي په کوم هیوادونه چې د افغانستان لپاره پلان لري، یا هغه دښمنان چې بیا افغانستان جګړې خوابیایي، بیا افغانستان نفاق خوړي، بیا د دې مخه نیول موږ ته سخته ده. اوس خو زموږ دنده او مسؤلیت او مکلفیت د هر افغان هم دا ده چې د راروانې جګړې مخه ونیسو، د نفاق مخه ونیسو، اتحاد او یووالي ته خلک راوغواړو. اتحاد او یووالي په څه راځي؟ د خلکو په شرعي په برحق غوښتنو باندې، چې زما حق ته راکې، حاکمان شرعي حق د خلکو ورکړي، خلک دوی سره دي، اتحاد او اتفاق په همدې رامنځته درسه. آیا افغانستان به پرمختګ، ثبات او سوله په واقعي معنی احساس کی که چیرې ښځې په کې له کار او زده کړو نه محرومې وي؟ د یو څو وخت دپاره به دا انجینی مکتب ته پرېنږدو، ښار کار ته ښځې، چې ګویا جرمونه واقع نه سي. اصلا دغسې نه ده. جرم قانون مهاروي، جرم پولیس مهاروي، جرم د قانون حاکمیت مهاروي، جرم د قانون فعالین باید اهل وي. کله چې د قانون فعالین اهل و، کله چې قانون و، کله چې قانون تطبیق سو، نو هغه څوک چې جرمي اراده لري د پولیس نه بیریږي. یو غریب سړی، یو بیچاره سړی بیا بل علت لري، تر څو چې په ټولنه کې غربت وي خامخا به په غلا لاس وال کیږي، بله همداره بنه لري. بلې، ولې په سرقت کې سرقت حد دی؟ ولې په شپږویشت مواردو کښې کله چې دا موارد راځي حد نه تطبیق کیږي؟ وایي که دی مجبور و، بله چاره یې نه درلوده. عجبه ده، د مجبوریت پر اساس غلا، دا یو حالت دی چې حد نه تطبیق کیږي. ټولنه حاکمان مجبور دي چې څه وکړي، دا علت له منځه یوسي. نو بینان زما از دا دی چې جرم داسې نه ده چې ښځې کوي او نرې نه کوي، قطعا د مځکې په کورې کې داسې نه وه. جرم هغه پدیده ده چې د قانون په عدم موجودیت کې، د قانون په عدم حاکمیت کې، او فعالین هم باید اهل د مسلک وي چې دا نه وي جرم واقع کیږي. نو د جرم د مخنیوي لپاره موږ خلک په کور کې نه سو کښېنولی. که داسې وي چې ترافیکي پیښې راځي او موږ ووایو چې ډریوران ټوله په کور کې کښېنوئ، په دې چې ترافیکي پیښو لپاره نور اصول لرو، حتی په زندان کې نارینه پراته نه دي، نو راځئ چې ټوله نارینه په کور کې کښېنوو چې په ټولنه کې جرمونه کیږي. یا هغسې نه ده که وایو چې جهالت له منځه یوسو، جرم له منځه یوسو، په ټولنه کې غربت له منځه یوسو، او په ټولنه کې بې اتفاقي له منځه یوسو. یوازینۍ لاره څه شی ده؟ څراغ دی. هغه څراغ څه شي ته ضرورت لري؟ هغه تیلو ته. تیل څه شی دی؟ علم. علم څه شی دی؟ مکتب دی. از خودی زما واورېدی نه؟ نو بینان زما عرایز دا دی
په نهایت کې بیا مې دا عرایز دي لکه دوستانو چې وویل د مثال په ډول زه د ملګرو ملتو ته وایم چې تا خطا کړې ده چوکي ماته نه راکوي دغسې ده آفرین نو دی وایي چې بلې چوکي خو غواړي دا منشور نو ولې نه مني چوکي خو غواړي دا اعلامیې جهاني نو ولې نه مني دا چوکي خو غواړي کنوانسیونونه ولې نه مني بنا دا چوکي خو غواړي د بشر حقوق ولې نه مني د په اعلامیې کې نوشته دي چې د انسانانو حقوق اولین حق تعلیم دی د ژوند نه راوروسته پس د تعلیم حق ولې نه ورکوي چوکي په ملل متحد کې غواړي دا صحیح ده خو به دې یو موضوع تاسې وایي چوکي نه ده راکړي خو چې چوکي درکوي منشور یې باید ومني نو چې چوکي درکوي اعلامیه څه وایي منشور څه وایي وایي تعلیم حتما وکړه هلته بیا نه دي ویلي چې دا په کور کې وساته او دا مساته ډېره زیاته منه دادا صاحب وته کې صاحب ښه په افغانستان کې ګرمه جګړه پای ته ورسېدله بهرنیان له افغانستان نه ووتل افغانستان اوس یو نسبي امنیت تجربه کوي ولی دغه مسله که چیرې حل نسی آیا بیا به د محرومیت یو بله څپه په افغانانو راځي آیا بیا به نړیوال دا پلمکیي په یو بشري مسلې باندې بیا به په افغانستان کې لاسوهنه کوي زه خپل په نظر باندې زه دغه و نړیوال و دا شان و سیمه ګڅ سره کې نه سره تړم زه وایم ته زما حکومت یې ته وایه چې څهګه د واک زما په لاس کې دی حکومت ته وا په ساعت مې ورکي ته وا دا شل ابتخارات مې راو زه هم درته وایم چې خیر بیسې خدای دې خیر درکړي یو ښه ودان افغانستان جوړ کړي په دې کې موږ ټول موافق خلک د اسلامي اصولو مطابق ټول شان بیا رغونه او په ټول صفتونه لري شل صفتونه نور لري دغه نقطه ته ولې زما زه د دې وطن سره یم ته ولې دغه نقطه دې ځان ته پرېښې ده دغه د زده کړو مسله دا ولې نه خلاصه دا په ټول نظام شم نه ده تړلی چې موږ وایو په ټول امارات کې تړلی ده استخبارات خپل کار کوي وزارت کې جپا مولا یعقوب سبخته د خپل کار کوي پر مختګ روان دي نه برادر احمد خپل کار کوي رئیس وزرا خپل کار کوي نو خپل کار کوي دا خو د دوه وزارتو کې ساده دا چې اوس موږ ته بس په کوم د مربوط په دوه وزارتو کې ده نو ورز د کړو وزارت دی د مالی وزارت په هني وزارت په دې چې مربوطه زه هم خو ته مالته خلک لري جوړ خلک لري په کار په خلک لري خو سره دا ټول یو غونډه ونیسي وایي وي شیخ صاحب چې ښه وراوی د علوم اکادمیسته څو علما شه مدرس خلک شه پاک خلک پکې کړي راوی واغ وته چې ګور په دغه کې شرعي لار پیدا خو خلاص کړه موضوع خلاص کړه ذکر سره کې نړیوال هیڅ نه وایم زه وام نه ناجیره ولاړ سوې د اجزا کړي ده چې زما لور باید مکتب ته ولاړ شي زما لور باید پونتن ته ولاړ شي نن څه ته وایې دا سیاسره راغلی دا اجزا کړي ده ته حکومت مې واکم لري ټول شان هم لري موږ د رنګ سره کې سباس نه پښکو د شي څه جواب وای او برحق هم ده پر خدای دې خیر دې ته وایم لاسا موږ څه په پوهېږو په شریعت باندې خو ګڅه ده کې زه به اصلنه کوم لایانو خو ته چې موږ په پوهېږې زه وایم خو ته وایه چې دا د دې خلکو حق دی ته وایه چې دا د دې ښځو حق دی نو چې حق یې دی خو وایه کنه بیا ځنډه یې ولې په دې ځنډېدو کې نو بیا ګټه م وشه ګټه یې وشه که موږ خو نه خبر که معامله کوې ام و مش خبر کا پروان کی مش خو سره تو وای بلار بس په وطن کې په دې میزو مختلف لاندو څخه به خلک خبر کې شو زموږ ته د ټوله ملت ګټه ده یوازې دا پنځه شېځې به یا شاته ځي به مخته ځي دا یو نسل یې موږ قرباني ورکړی ایندا بس خو هغه ګټه وای یو شی خو وای یو شی را سره چیرک او بیا دغه اقتصادي موضوع چې تاسو یادوي چې دا اقتصادي د ودای پلانکې ده دا پلانکې ده دغه موضوعګانو به دا و به مر اخلاص د نړیوال څخه اقتصادي منځزې تور لیست یې سپین لیست مومن صاحب یو څه دلایل امارات وړاندې کوي هغه دا ده چې خل جګړو نه تازه حکومت راوتلی دی د جګړو میراث دلته پاتې سوی ده د نړۍ فرهنګي یرغل دلته و او دای هم یاده کړی ده چې دا مسله موقتي ده دایمي نه ده آیا دغه دلایل د منلو وړ دي زه دا وایم نیازی صاحب صحیح ده چې موږ یو غټ بدلون رامنځته شوی ده خو هر څه زه فکر کوم چې ورته آماده ول یعنی نصاب هر څه جوړ و پوهنتونونه ول استادان وی په خوانځیو کې هر سوال د سنو چې افغانستان ما مخکې یادونه کړې ده افغانستان یو اسلامي هیواد دی نو یوازې دا و چې ځینې بدلونونه به پکې راغلي وو یا ځینې مشکلات ستونزې چې ول هغه کېدای شو چې حل شي ولې دومره غټ مسله چې ما مخکې یادونه وکړه په دې باندې بحث وکړه دا په دې نه ارزي چې موږ دوه کاله درې کاله د زده کړو نه وروسته پاتې شي یا یو کال زموږ پتمنې خویندې د زده کړو وروسته پاتې شي تاسو ګورئ زه یو مثال درکوم ما په وار وار سره دا ویلي په پکتیکا ولایت یو ستر ولایت ده طبیعي پیښه رامنځته سوه یوه ډاکتره نه پیدا کېده هلته په ټوله پکتیکا کې نو ته خدای دا د شرم ځای نه ده چې پر یو ولایت کې یو ښځینه ډاکتره پیدا نه شي چې زموږ د پتمنې خویندو تداوي او درملنه وکړي خو دا موږ ته غټ عیب ده
په یواز په افغانستان کې نه د نړۍ په تو په کچه په یوشتمه پیلی کې په ولایت کې د یو ډاکټر پیدا نشي حتی د خپل د وزارت ساتامي وزارت ویلې چې خزینه ډاکټرانو سره موږ کمبود سره مخامخ یستو ځینو ولایتونو کې خو ته اوس په خپله وګوره چې وخت اګزټ امتحان چې هغه ازموینه ده چې هغه دوی درسونه ویلي دي باید له زموږ خویندو نه واخیستل شي خو دوی خو ټولنې ته ضرورت لیدل کېږي ټولنه خو اسلامي مذهبي ټولنه ده دا چې ښه ده چې په یو نارینه ډاکټر باندې معایناتو کوي هغه خپل په ښځینه زه موږ د خپل عزت لپاره هم دا خبره کوو موږ بیا نه غواړو چې په راتلونکي کې لکه پکتیکا غوندې حتی په کابل کې به بیا یو ډاکټره نه پیدا کېږي موږ په دا شل کالو کې حتی په جرایي برخه کې ښځینه ډاکټرې درلودلې پروفیسوران هم درلودلې په دې برخه کې موږ وایو چې دا یو اسلامي مذهبي ټولنه ده راځئ چې دا په ټولو برخو کې چې موږ ته ضرورت لیدل کېږي او مطابق د شریعت ده زه فکر نه کوم نیازی صاحب په اسلامي ټولنه کې بیا په افغانستان کې ځکه چې عقیدتي مسلمانان دي داسې یو کس دې پیدا شي هغه دې ووایي چې موږ خلاف د شریعت خدای مکړه داسې یو غوښتنه یې کړې وي همیش که بسوک هم دي که میلمنو هم ویلي دي که عامو خلکو هم ویلي دي که زموږ پتمنې خوند هم دي دوی وایي چې هر ډول اجاب وي هر ډول چې محدودیتونه وي هغه موږ په ځان منو خو هېڅکله وخت دا نه شو منلی چې موږ له تعلیم نه دی وروسته پاتې عزتمندو لیدونکو ورځو لنډه دمه اخلو له دمې وروسته تودې خبرې دوام لري تودو خبرو ته بیا هم خراغلاست مهرباني استاد چې یعنی په اسلامي ټولنه کې بیا په افغانستان کې خلک زمونږ پاتمنې خویندې هغوی داسې ویلي نه دي چې موږ خدای مکړه حجاب نه کوو یا خدای مکړه خلاف د کوم اسلامي شریعت کومه خبره کړي هغوی همدا خبره ده موږ ټول همدا خبره ده چې د اسلامي چوکاټ کې شرعي چوکاټ کې موږ کولی شو چې خپل خویندو ته زده کړو زمینه برابره کړو که هغه د حجاب مسله وي که هغه د چاپېریال مسله وي که هغه نور هر مسایل چې وي هغه کولی شو خو زه وایم دا ښه ده چې زموږ په یو اسلامي هیواد کې په افغانستان کې د یو اسلامي نظام تر چتر لاندې زموږ خویندې زده کړې وکړي که نه دا مهاجر او کډوال سي په نورو هیوادونو کې په ستونزو سره مخامخ شي او له ستونزو سره لاس او ګریوان شي او هغسې بیا په اروپایي هیوادو کې زده کړې وکړي هغه زده کړې ښه دي که دا زده کړې ښه دي زه دا وایم خو لومړیتوب دا ده چې په افغانستان کې د زده کړې وکړي ځکه په افغانستان کې یو اسلامي ټولنه ده بیا اسلامي نظام ده دلته زده کړې وکړي زما له نظره دا غوره ده نسبت له دې نه چې موږ دوی اړ کړو کډوالۍ ته اوس ډېری تاسو وګورئ زموږ سره په اړیکه کې چې کېږي هغوی همدا خبره کوي چې امنیت شته مثلا اوس یو ولایت نه بل ولایت ته تلی شو په ارامه توګه مثلا نور مسایل اقتصادي مسایل یادونه کوي همدغه مسله د زده کړو مسله وایي چې موږ که دغه مسله حل شي موږ له نورو هېوادونو نه راځو حتی افغانستان ته راځو ځکه چې اوس مخکې تا یو کال دا د زده کړو مسله یې ځنډول شوې ده نو یو کال ځنډول شوی خو بل کال حتما په کورنۍ له دې نه کډواله کېږي ځي د خپل د لورانو لپاره هېڅوک نه پاتې کېږي ځکه چې ما مخکې یادونه کړې دا اساسي حقوق دي او دا هم موږ ته اسلام راکړی او موږ ته علما دا ویلي دي چې زموږ شرعي حق دی او زموږ د پتمنو خویندو حق دی اسلامي مرات اوس په اساسي قانون باندې هم کار کوي او وایي چې دا قانون به هم ډېر زر فاینل شي د دې قانون واضح ده چې یوه مهمه برخه د اساسي قانون اساسي حقونه دي چې په هغې کې د زده کړو مسله هم ده دا مسله چې کچیر پکې ځای په ځای کیږي او دلته د زده کړو مسله هواره نسی فکر نه کوي چې بیا قانوني ټکرونه به هم بیا رامنځته شي او که څنګه وګورئ قانون د ټولنې د نظم د تامین لپاره دی اساسي قانون یا قانون یو اجتماعي قرارداد دی د دولت مکلفیتونه حقوق او امتیازات هم پکې کیدي د ولس هم پکې نغښتي دي وس دا معنا لري چې زه نه پوهیږم او ته هم نه پوهیږي دوی هم نه پوهیږي چې حق د دوی څه دی مکلفیت یې څه دی د حاکمیت او بالاخره امتیازات یې څه دي صلاحیت او مسؤلیت ټول او زه هم زه څه پوهیږم خو نه سم کولای چې ځان پابند وبولم محدوده د صلاحیت او مسؤلیت نه د معلومه بنان پر اساسي قانون کار کول هم ډیر وزن لري موږ په افغانستان کې اته اساسي قانون تر نظر تیر کړي دا اته اساسي قانون زموږ مخ ته پراته دي دا ټول د اسلام منابع مني دا ټول حقوقي قواعد پر اسلام ولاړ دي هیڅ یو نه دی ویلی چې ما د رومن او جرمني کې کامن لا څخه الهام اخیستی دی ټول د اسلام څخه په هر یو کې چې نوشته کې په بسم الله الرحمن الرحیم سره شروع شوی دی او وایي چې موږ اسلامي حقوق
تدویقو فلهذا د قانون اساسی جوړول یا تدوین او بل اخر د هغه توشی څه فکر کوم چې ډیر وخت در باندې نسی دا هم په ډیر لند وخت کې لکه چې د تعلیم په وخت کې تعلیم هر هغه د قانون څوک لولي ما ته وای خدای جوړ یو څوک وای چې بل ولی هغه با تعلیم کړی وي څوک تطبیقي هغه با تعلیم کړی وي څوک فعال فعالین دي هغه با تعلیم کړی چې تعلیم نه وي ځکه به خبرې له قانون عذر نه ده بیا خیس خبر نه دی خورخی کله چې تعلیم اساس د ملک وي نو قانون نظم تامینوي بلې او قانون په ټولنه کې نه وي هم به انتظامی ده پاته سوز موږ دوستان یو سلسله دا ادعا کوي زه دا ادعا نه ردوم دا منم چې بلې په نس قرآنی کې په قرآن عظیم شان کې ټول مسائل ستاسو په دې کې هیڅ شک نشته ولی کله چې سنت هغه څخه توضیحات لري او په عین حال کې ورځ په ورځ انکشافات کوو نو اجماع بیا ولی راغله اجماع په دې خاطر راغله چې مصلحت د ټولنې او حکمت په ټولنې کې مصلحت دا په نظر کې ونیسو یعنی د قران عظیم شان د نصوص څخه خارج نسو بیا ورسته قیاس راغی دا اوس جرایم سته چې موږ کولای شو چې د قیاس په واسطه د اجماع په واسطه بل اخره کده د افغانستان د خلکو یعنی د مسلمانانو خلاف نه و د نس قرآنی مخالف نه و د ټولنې په ګټو تدبیق هیڅ مشکل نه په خیر اوسه دادر سه بوته کې سبا افغانستان د جرګو مرکو وطن دی دا یو حل لاره کې دی چې د وستر جرګره او بلل سي خلق پکې ووسی خزي پکې ووسی امارات له خلکو سره کینی دغه حساسیتونه خپل سره شدی کی دغه اندیکنی شدی کی د زکر په تړاو باندې به په ګډه افغانان په کور د نسقم شمه کې تاسو ویلې نړیوال یوې خواته خپل افغانان وته یو حل لاره پیدا کی جرګه را وښته سي علما را وښته سي مشرام کینی ټول فکر کی حکومت ته فکر شي نو دا خوسته ملت خپل حکومت دغه د امارات ټول مسولین وایي چې موږ دغه ملت په زور باندې امریکا ته ماته ورکړه نړۍ ته ورکړه کفار مو یې اشغال ختم کړي دا دوی وایي موږ هم د ټول سره باندې چې خدای خیر وکړي ملاتړ زیات دا منو په ولس کې د ریښې زیات وي شي زیات شای اوس نو راسه د ولس ته په ګټه به چشتي هغه ګټ چې چشتي هغه د دوی غوښتنې چشتي دوی پیشنهاد چشتي خو نو جرګه راو غواړي خلک سره کښېنه او توه چې وروره نه پټوم نه د نړیوالو سره شرمېږم نه د همسایه سره نه د به هیڅ شی لنه زموږ له وروره سرلی چې کیسه ده په لږ سره وروره هر شی سره معلومو دغه مو کار دی دغه شی په کښې کې دی دغه نواکس په کښې کې دی دغه اصلاح کوو دغه نواکس په دغه نیو ورځو کې اصلاح کوو تاسو زموږ خلک یاست موږ ستاسو خلک او زمانی محدوده به مشخص کی چې په دومره وخت کې بالکل په هر څو وخت کې دا علما چې کوي کنه کومک کی وغواړي د ملت څخه ښه ښه مدرس علما لرو ښه روشن فکران لرو ښه قانون پوهان لکه د درس ابو استاد مومن صاحب دې داسې خلک لرو نور تکړه تکړه خلک لرو دا خلک دومره وغواړي هغه دومره وغواړي کښې دي نه هغه وزه کښې دي شي ټول شی راځي لوڅې کړو دغه موضوع لڅه کړو دغه خبره لڅه کړو راځي ګرڅره کې دلدغه وباسو چې یو وایي د ده ناخوښه دی بل وایي د پلانکي صاحب ناخوښه دی بل وایي ورو د هېچا ناخوښه نه ده راځي چې ضرورت څه شي دی راځي په ګوته یې سره خوښه کړو دا ناخوښه شی راځي سره ویمن د اسلام په چوکاټ کې ملا صاحب اسلام لین ته خو بیا ته جوړه خو دوه سوه لارې په اسلام کې شته ښه پر شریعت برابرې لارې شته یوه لارې دا هم ورته جوړه د شریعت برابر یو څه جوړه کړو دا هیڅ خبره نشته نو خو هغه کیسه ده خو ته به وزه جوړه یې ونده بنګې دلته موږ ته سوال پیدا کړی دی دغه امر ثانی سوال راته پیدا کړی دی دغه پیدا کړی دی اشه سبب دا ګرد خلک ته به دا شی بول خوش کې ایله به کې او ته چې په دغه چوکاټ کې راځي په دې کې راځي په دې کې راځي هغه به نیم خلک وتلی درې مبل ته پاتې دا غو به د چای اقتصاد زیپی د چا بچو ګوره لور به واده کړي چا چې ګوره خور به واده سوي چا بچ چې اړین دوی چې سره کمه کې اوس نو د شپږم د ومه څخه به بیا تر د شپږم ول د ومه څخه بیا تر ول سم پوري به د مکتوبونو رخصت دا که سیم په رخصت خو نهسته سیم نهسته نو دا شته چې خدای غړ شي نو دا چې راغړ شي سیم نهسته بیا څه کې بل به نو بیا دوه لسکاله موږ نه چې دوه لسم پاتې غنو کو بیا به نو پونتونو رخصت خو چاره نهسته ولې په دې یوازې په دې نه چې د ښځو د نورو په دې کې هم دغسې علاقه کمه سوې ده دغسې یعنی مشکلات پکې راغلي دي څوک یې په کیسه کې لانه دی که فارغه کېږي څوک نه ورته وایي که بل شی کېږي که به تشویق نهسته حکومت خو د مور پلار حیثیت لري خو دغه ملایانو صاحبانو موږ ته ویلي دي موږ نه په پوهېږو چې موږ ګنګ سول وو که څه بلا راوسوه خو دوی راته ویلي دي دا خبره یې کړې ده چې وروره حکومت د مور پلار حیثیت لري وایم ته خو زما مور پلار یې نو ته دا پر ما ویلي وسیله نه کوې
ته ولې ما بې سواده پته کوې، ته ولې ما بې تعلیمه پته کوې، د اسلام په چوکاټ مې هم پوه کړه، په اسلامي اصولو مې هم پوه کړه، په هغې مې هم سنبال کړه. یو ټولنه که دغسې کړه خوشه کړه چې دا په موږ پسې ونه لیکل شي چې دا په پلانکي تاریخ کې دغه شان عمارت راغلی و، دغسې ښځو ته اجازه نه ورکوه، داسې څه نه ورکوه، داسې نور خدای نخواسته آینده نسلو ته به نفرتونه پیدا شي. د دې نفرتو سه به هم راوګرځېږو، عالم به هم راوګرځېږي، عزتمن به هم راوګرځېږي، د عالمه سره به علاقه پیدا شي، مینه او محبت به پیدا شي. سبا به تا خوشي کړي خلک به نه وي اعلان به کړي چې په دغه چوکاټ باندې ولاړ شي. هغه به چېلې څوک به نه تشویق کوي، نه به وایي بره به نو عمارت ته هم وایه چې به ما خدای دغه دی اوس مې خوشي کړله، هېڅوک بحث نه کوي، نه پر میز کوي، نه پر ابل کوي. اشی به مړ سوی خپل تر وخت و زمان شی تېر شو، بیا د روپه کې خوند نه لري، بله هغه مزه یې تللي، هغه خوند یې تللي. خواسته ته کوی عمارته ستا په ګټه یې بولم، ستا په خیر یې بولم، ستا د حکمرانۍ په خیر یې بولم، ستا د دغه عالمانو په خیر یې بولم. حکومت خواسته ته کوم دې ته یو حل لاره پیدا کړه، په ستا کې په ګټه نه بولم، د ځان حکومت کې بولم. خوښ دې درکولی شم، جنګونه دې درکولی شم، ستړیا دې درکولی شم، ټول شیان دې درکولی شم، دا ټول یې درکولی شو چې زما تا ایستلی دي. دا چې هر حالت راغلی و، امریکایان راوستلي، هر چا چې راوستلی و، تا ډېرې ستړیاوې وګاللې، تا ډېر مشکلات وګالل، مګر دغه یو زحمت وکړه، دا یو امتیاز موږ ملت ته راکړه، زموږ خود لوڼو کې راکړه. خلاصه که دا موضوع خلاصه که ډېره زیاته موده کیسه استاد. دغه وضعیت که چې دوام وکړي، څومره دغه د ناهیلۍ څپې په غځولو، د ناامیدي په رامنځته کولو، د انګیزې په ضعیفه کولو باندې د الکانو تاثیر غورځولی شي؟ لومړی خو دا چې ګوره نیازی صاحب، هر حکومت چې حاکمه کېږي هغه د دولت پر مخ وړلو لپاره هغه کوشش د دې کوي چې خلکو نه ولسونو نه مشروعیت ترلاسه کړي او ولسونه ورسره اوسي، فاصلې له منځه ویسي، واټن له منځه ویسي. زه وایم که چیرته دغه اساسي حقوق چې زموږ د خویندو دي، د ښځو اساسي حقوق ته دا ور نه کړل شي یا وځنډول شي، لومړی خو دا ده چې موږ پخپله بیا دغه د اسلحه خپله دښمن ته په لاس ورکوو. نو هدف دا ده ځکه اساسي حقوق چې د خویندو یا اساسي حقوق د خلکو د ولسونو ور نه کړل شي، دا ولسونه بیا ورو ورو فاصله اخلي. چې فاصله یې واخیستله، بیا نو حکومت پر مخ وړل بیا سخته کیږي. دا یو دویمه دا چې اوس تاسو ته بهتره معلوم ده، ټولو ته معلوم ده چې په بهر کې ائتلافونه جوړ شوي، مختلف نومونو باندې ائتلافونه جوړ شوي. که چیرته دغه اساسي حقوق ته توجه ونیسي، د خلکو غوښتنو ته توجه ونیسي، دغه ائتلافونونه چې ډیری به په دې ائتلافونو کې صحیح ده د وطنپاله خلک هم وي، خو هغه کسان چې کورنۍ جګړې ته لمن وهي، هغه کسان چې بیا غواړي افغانستان یو بدبختۍ خوا لاړ شي، دا بیا په دې معنا ده چې ورو ورو لاره هغه کسانو ته وره کیږي، ځکه دلته خلک بیا فاصله اخلي، هغو ته بیا یو پلمه جوړه شي. نو موږ یو مسله دا چې د کورنۍ جګړه، بل ما ویلی چې خلک بدبختۍ خوځي او بل افغانستان نور بیا حاشیې ته ځي، انزوا خوځي. دغه اوس نړیوال نظام کې چې افغانستان قرار لري او افغانستان یو محور ګرځېدلی دی، سره له دې چې اوس د اوکراین مسله ده، د فلسطین مسله ده، خو بیا هم په غونډو کې د افغانستان نوم یادیږي، بیا هم افغانستان ته غونډې نیول کیږي. دغه یو غټ فرصت ده چې باید ترې استفاده وشي. که له دغه فرصت نه استفاده نه شو، بیا افغانستان یو انزوا خولاړه، بیا افغانستان آشی خولاړه، بیا د ده مدیریت ډېر سخته ده چې بیا موږ وشو کړی مدیریت کړو. یو بله مسله دا ده چې بیا موږ نه غواړو لکه 2001 کال غوندې یو پلمه جوړه سي، بیا افغانستان خاوره نور تر ولکې لاندې ونیسي او بیا موږ دنګ دنګ ځوانان له منځه ویسو، بیا نور نه غواړو، ځکه افغانان هم نور ستړي شوي دي. دا کورنۍ ده که شهیدان هم وي همدومره به شهیدان وو، که دا یتیمان هم پاتې شوي همدومره به یتیمان وي، که دا کونډې به همدومره، که دا 45 کاله موږ په جګړو کې له لاسه ورکړه، نور بیا موږ نه غواړو چې یو بل قلدر ته، یو بل هیواد ته لاره د دې غوره کړو، یو پلمه ورته جوړه کړو. بیا دغه افغانستان، زه په دې پوهېږم چې افغانستان یو حساس هیواد دی، هغه د جغرافیې له اړخ نه یو حساس هیواد دی، هر هیواد کوشش کوي چې دلته نفوذ ولري. دا بیا زه نه غواړم چې بیا یو بل هیواد راشي، بیا به زه جګړه کوم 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 کوم، بیا به زما دنګ دنګ ځوانان به هم له منځه ځي، زما خاوره به هم له منځه ځي، زما دغه افغانستان چې کوم لاسته راوړنې دا به هم له منځه ځي. دا بیا زه نه غواړم. نو که نه یې غواړو د دې لپاره، دا نو باید حکومت، ولس، ټول باید یو له بل سره په همغږۍ سره کومې ستونزې چې دننه شته، دا ستونزې باید حل شي، ژر تر ژره حل شي. اساسي قانون باید ژر تر ژره جوړ شي، ځکه پرته له اساسي قانون نه په یوویشتمې پېړۍ کې موږ نشو کولی چې د ټولنې نظم را جوړ کړو. دا صحیح ده چې تر یو وخته به پورې موږ مخکې ځو، ولې ډېر مسایل دي چې زموږ قوانینو ته ضرورت لري. یعنې د دې تر څنګ چې اساسي قانون ده، نور قوانینو ته، زموږ فرعي قوانینو ته ضرورت لري. دا باید ژر تر ژره حل شي. اساسي حقوق چې د ښځو ده، اوس موږ همیش دا وایو چې
که قرآن اجازه ورکړي چې د الله په کلام ده که اسلام اجازه ورکړي زمون وزیران چې مثلا پرس کې دیده امارت اسلامی لکه ستانکزای صاحب دا غک پورته کوي ملا یعقوب مجاهد صاحب دا غک پورته کوي خلیفہ صاحب دا غک پورته کوي ټول دا غک پورته کوي چې د تعلیم مسله خو نو مونږ تم بیا پوښتنه پیدا کیږي نو خایدا تعلیم ولې ځنډول شوی چې ټول غک پورته کوي چې باید د خلاص شي هوا ستانکزای صاحب په دې الفاظ ویل چې دا فرض عین ده چې باید خلاص شي نو دا مسله زوایم توجه به ترته وسی توجه ورته وسو لکه مخې ما چویل د بحرانونو را روان بحران صفه د لمنځه زیبه ځکه هلته به تاسو را ولس ودریږي ځکه چې دا اوس وګورئ د قوشتېپه پروژه پایل شوه د سالنګونو مثلا افتتاح وشوه دغه کوم پروژه اقتصادي چې روان دي دا وشوه څومره ولسونو هرکلی وکړ حتی لاړل ازبک تاجک هزاره پښتون هلته ویډیوګانې جوړې کړې ویل چې وګوره په شل کالو کې دا کار نه وشوی مګم په دوه کالو کې دا کار وشو هرکلی وکړ که دا چیرته د ښوونځیو پوهنتونونه خلاص شي دا به تاسو وګورئ چې ولسونه څومره د اسلامي عمارت او د دې نظام هرکلی کوي خو دا چې اوس دا اساسي حقوق تر پښو لاندې کېږي بیا دغه کومې لاسته راوړنې چې دي دا هم بیا له منځه ځي ځکه هلته یو ستر قشر چې هغه ښځې دي زموږ پتمنې خوندې دي نیمه طبقه د دې ټولنې ده هغه محرومه دي له یو اساسي حق نه یې د خپل چې هغه د تعلیم حق ده هغه د کار حق ده چې هغه چاپېریال کې باید ورته دوی زمینه مساعده شي تر څو پر مخ لاړ شي دا درسه د بحث راټولوو څه کول په کار دي یوه حل لاره سید ستونزه شته و یوه حل لاره باید افغانان څنګه ورته پیدا کړي په خپلو کې پراتل دې چې نړیوال نوم راسته وو وګورئ په وارو مارو ویل دي چې هیڅ موضوع به مشورو نه حلیږي یو خو دغه مشورې دي چې دا اوسې د مطبوعاتو د لارې د رسانو د لارې مقاماتو ته ورکول کیږي او په عین کار کال کې کولای شي چې ټول سنف هر سنف را وغورځل شي نظریاتي اما نه د قانوني اساسي او د انجنیرو د مکتب دا هیڅ مشورو ته ضرورت نه لري دا هغه څه مسایل دي چې یو ثانیم باید ونه ځندول شي که نور عمده مسایل وي مثلا د ایجاب مسله چې هر څوک هر شی پکښې واکي یو عالي شورا چې د علما وي البته دیني علمان کولی شي چې واحد نظر راوباسي چې آیا دا د پزې تړل دا پزه خوله چې بنده کړو دا په ایجاب کې ده که نه ده د مثال په ډول اوس نو هغه چې واحد نظر یې ورکړي د افغانستان خلک مسلمانان دي او واقعا کور هر کورنۍ پلار لري پلار په هیڅ صورت سره نه دی خوشحاله چې لور یې بې ایجابه ووځي په هر صورت راځو قوانین تعلیم د خلکو اساسي حقوق کار و اهل ته سپارل د خلکو ارادې ته ارزښت دا ټول کارونه داخلي او خارجي سیاست تمثیل او تدوین او په عین حال کښې باید دا ومنو چې څنګه نظام د نظام ډول دا ټول او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې حد اقل باید لوی غونډې ته چې لویه جرګه ده هغې خواته هم ورسو تر څو چې دا خلک ټوله راسي مشورې وکړو که نه حد اقل دا کوچنۍ مشورې خو سره وسي تر څو چې موږ په نهایت کښې دوه شی ډېر مهم دي یو دا چې څنګه وحدت تامینولی شو دا په شعار کې تاسو په یاد څو وخته د مخه یو لوبه وسوه او افغانستان د پاکستان څخه وګټله تاسو په هغه وخت کې اختلافات هیڅ ونه لیدل ځکه شعار د ټوله ملت په ګټه شعار وو یعنې د څه شي ګټل د دې لوبې ګټل اوس نو دغسې شعارونه عملي شعارونه چې وحدت تامین شي تعلیم د ټولو اساسي حقوق یې ورکړ شي یو قوي منضبط واحد دولت جوړ شي او په عین حال کښې موږ په نورو برخو کې هم دغسې وحدت تامین ولرو زه مطمئن یمه بیا دې نو د جهان پیژندل ډېر ضرور دی ځکه ضرور دی چې موږ په انزوا کې ژوند نسو کولای که یو تعداد راځي دلته هم کښېني هغه دفاع د عمارت په ګټه نه ده د عمارت په ګټه دغه ده چې انتقاد وکړه تر څو چې راتلونکی ښه شي ډېره زیاته مننه داسې په خیر اوسې هوتکي صاحب یوه حل لاره څه کیدای شي چې خپل افغانان دغه مسله حل کړي او که چیرې دا نور هم وزندگی بیا به افغانان او افغانستان چې داسې یو لوی فرصت یې په لاس ورغلی څه چې مومن صاحب ویلې بیا به له څه برخلیک او څه بدبختیو سره مخ شي زه هم دغه وایم او همدا که نور هم ځنډېږي د یوه طرفه مو دغه خلک د لاسه ورکړي چې د تعلیمه څخه پاته سوله د بله طرفه څخه به دا شی ته خلک به خوشحالي نه پکوي خلک به خوشي نه پکوي تا به پرېښي موږ به دا فکر کوو حکومت به دا فکر کوي چې په ځنډېو بالکل وخت به تر وخت نه تېر شوی پره به هېڅ خوشحالي نه کوي وکي علاقه کې پرېږدې په تاړه لرې ده کوم چکه زه هم ویل یې داسې سره کوو نن ملت نارۍ وي نن خواستاوې کوي نن عریضي کوي نن چیغې وي نن نجونې دي ښځې دي اینو آن دی نړیوال خو پرېږده په لوی لار باندې دلته دا خپل خلک او بیا دغسې په دغسې ملک کې چې څلوېښت کاله جګړه شوي په دې کې موږ هر شي ته ضرورت لرو
هر ام انجینر ته ضرورت لرو، ام به زراعت والا ته ضرورت لرو، ام بل ته ضرورت لرو، ټولو شانو کې لرو. هغه شان چې هغه اسلام اجازه ورکوي هم لاسې حساب وړي موضوع سره خلاصه کړه. زما پیشنهاد دی، عریضی مې دي، خواستاوې دي، عبدالحلارم په دې کې بولم، دغه علما چې په ولایتو کې ناست دا د ولایتي شوراو حیثیت لري. د ولایتو ولایتي شوراګانې دي د علماو. زما د دوی څخه په کلکه غوښتنه دا ده، د یو افغان د یو مسلمان په صفت عریضه مې ده چې دغه موضوع چې د اماراتو او د دغه ملت تر مابین چې پرته ده چې غوغا جن جوړه سوې ده، ماما جن جوړه سوې ده، په دغه کې تاسو مداخله وکړئ، په دغه کار کې علماو را داخل شي. تاسو د ولایتو د علماو شوراګانې یاست، تاسو شیخ صاحب انتخاب کړی یاست، ټول خلک هلته په درته ناست دي، ورته کم امید درته لري. وان دغه مسله تاسو خلاصوای شئ، شیخ صاحب ته وتلای شئ، ورته ویلای شئ، شیخ صاحب سره خبرې کوای شئ، د بل مسؤول چې دلته وزیران دي هغو سره یې کوای شئ. چې وروره دغه مسله دا بیخي ګټه ملت خوله وازه نیولې ده، بیخي هر سړی دغه نارې دروي. نړیوالو نور پرېږده، موږ نه د چا ظلم منو، نه د چا د خالق منو، هېڅ شی نه منو. دلته ګډ سړک نه شرق منو نه غرب، موږ همدلته اوسېږو. اسید دغه د شان منو، دغه د شان موږ هم وایو چې دغه دي پاتې سو، خپلواک دي پاتې سو، جوړ دي پاتې سو، سم دي پاتې سو. مرګ د دنیا ټیل ما ټیل ته وګورو. راځي اوکراین فکر نه کاوه چې ماته دي جنگ راشي، سوریه فکر نه کاوه چې ماته دي جنگ راشي، عراق فکر نه کاوه چې ماته دي جنگ راشي. خو مشکل جزا کې دي چې حکومتونه باور شي، باورمن شي، خپل قدرت خپل طاقت ته وګوري، به نه فکر کوي چې شي نسته. خپل مخالف ته چوګوري هغه ضعیفه په نظر ورځي، باید چې فکر وکړي چې شته هیڅ مشکل نشته. وروره که وبګورو، زما خواست دغه علماو ته او دغه شوراګانو ته چې دا د داخل شي عاجلانه دي، په دې کې به داخله وکړي. یوازې په اعلانیو نه کېږي، یوازې په دغه شتې چې وایست نه کېږي. دغه زموږ همدا د خولې ویښتان وکړه، چا راوز دغه نری وکړه، چا وروره قانون برابر کړي، د خدای پر لاس جوړې کړي چې قانون زم خپل صلاحیت مسؤلیت وپېژنم، زما مسؤلیم وپېژنم. دا نارې درته وو، د قانون نارې درته وو، خو د ښو خلکو د انتخاب نارې درته وو، خو د نورو نارې درته وو، خو دا خو موږ هم په ټلویزیونو ګاډي. علماو تاسو مسؤلیت چې د ولایتو لرئ، د خدای پر لاس ټول سره راټول شي، ولایتو کې امانګي سره وکړئ. د څلور دېرش ولایتو له سره راټول شي، شیخ صاحب ته یو معقوله لاره پیدا کړئ، ورته کښېږدئ، ورته ووایه چې دغه دی. وروره دا خلک دغه شان وایي، د اوس د اماراتو د ملت تر مابین خو دا منځګړیتوب څوک کوي؟ شما او تاسو اجازه نه راکی، موږ تاسو خونه پریږدي چې اوس موږ واتو تکې موبایل ما یو دا خو یوازې عالمان کوي، عالم د عالم په جبه سره شپوي دا کې دا لسی ما د عالمان څخه بیا غوښته نه ده په ورځ د اخرت به دغه خلک غاړي جوړي. ډیر زیات مننه، په خیر اوس. استاد، افغانستان ښه حالت کې ده، مادن لري، ځوانان زیات دي، پرمختګ یې اوس شوی ده، جګړه پای ته رسیدل ده. کچیر دغه اقدامات، دغه ګامونه چې د ادرس ویلې خو تاکس ویلې پورته نشي، بیا به افغانستان څه تجربه کوي؟ پرته له شکه تاریخ ته په کتو سره او دا تجربه ثابته کړې ده، هر نظام چې راغلی هغه چې د ولسونو غوښتنې نه دي منلي، یا ولسونو کوم وطن چې رامنځته شوی هغه یې نه ده ختم کړی ده، هغه نظامونه له منځه تللي دي. تاسو مخکې موږ دا 15 کاله ده هغه تېر تاریخ ته به نه ځو، دا 15 کلن تاریخ تاسو وګورئ، د ده شهیدان دي چې افغانستان یو بدبختۍ خواتلی دی. موږ هم همدا وایو چې د حل لارې واضح دي، قرآن، سنت، اجماع، قیاس، عالم، مفتی، شیخ، هغه ټول لرو الحمدلله. دا نعمتونه نه یعنی موږ برخمن یستو، چې دې نعمتونه نه برخمن یستو، حل لاره شته ده او ژر تر ژرم باید حل شي. دا دومره ستونزمنه مسله هم نه ده چې دا د موږ د دې باعث شي چې بیا خدای مکړه افغانستان یو بلې بدبختۍ خویسي، ځکه اوس که افغانستان هرې خواته ځي مسؤولین دوی دي، بیا یوازې بیا ټول افغانستان او ټول افغانان بیا دوی له ګریوان نه نیسي، ځکه چې اوس مسؤلیت د دوی پر غاړه ده، مکلفیت د دوی پر غاړه ده. زه وایم چې علما لکه څنګه چې ورته کیسه بیل، علما د پنتون استادان، نور هغه روشن فکر خلک چې دوی دې په ګډه سره کینی دا مسله دې حل کړي، حداقل پیدا دې کړي، دې ریښه باید پیدا کړو چې دا مسله ولې دومره وزنډول شوه. ځکه د دې زنډول چې څومره زنډول کېږي، دا موږ وړي یو بدبختۍ خواوړي، او دا وړي یو ستر بحران، یو ناورین خواوړي. ما مخکې مې یادونه وکړه، اوس غټ فرصت موږ ته په لاس راغلی ده. دغه فرصت هم که له لاسه ورکړ، نور بیا افغانستان که دا ځل خدای مکړه لاړې او بحران خوا، بیا کلونه کلونه نور بیا موږ نشو کولی چې افغانستان بیرته راوګرځوو دې حالت ته. نو اوس وخت دی د دې ولس،
د خلکو د سیاسونو د استادانو باید غږ واورېدل شي. دا چې دلته پاتې شوي دي د مشورې ورکوي، دا د افغانستان او د نظام د بهبود لپاره دا کار کوي، ځکه نور خلک او ولسونه له جګړې ستړي دي، خلک له بدبختۍ ستړي شوي دي، خلک نور نه غواړي چې بیا بدبختۍ او جګړو خولاړ سي. نو دغه د چپه کېدو تجربه او د چپه کېدو مهارت موږ ډېر لرو. دا نظام چپه سو بل راغی، په چپه کېدو کې ډېر ښه، خو په جوړولو کې بیا موږ ته ډېر سخت ښکاري. جوړول هغه څوک کولی شي چې هغه ما مخکې ویلې په علم سنبال وي، متخصصینه ډله وي. د همدې لپاره موږ وایو چې دغه اوس چې کوم ځوانان درسره شته، داسې لکه دادراس صاحب، وتکی صاحب، لکه نور مشران چې دلته با تجربې مشران پاتې دي، دوی باید تاسو سره په همغږۍ سره دوی سره مخکې لاړ شئ، تر څو چې دغه کاروان چې موږ روان کړی د پیشرفت او ترقي او د توسعه کاروان چې افغانستان دې خوا بیایو، په دې کاروان دا کاروان یو ځای ته ورسوو. او که داسې وکړو چې موږ هر څه موږ غواړو هغه ترسره کړو، بیا نو ډېره زیاته مننه. یو حقوقي چارو څېړونکی عبدالشکور دادراس صاحب، سیاسي څېړونکی امان‌الله هوتکی صاحب، او د پوهنتون استاد جاوید مومند صاحب، په خیر او سلامت اوسئ. او عزتمنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا تودو خبرو، تاسو په لویه واحد راپ سپارم.